پسترګو کې ټوله قصه تیره کړه ولاړه خبره یې په چپه خوله برسېره کړه ولاړه ما هیڅ ویلی نه شو لکه بوت ورته ولاړو زما نه یې زما خبره هېره کړه رنګ مې زیړ زبېښلی دی ګورې چې دا ولې خوب مې تښتېدلی دی ګورې چې دا ولې او څه ورسره ونه شول او څه ورسره نه کېږي او بیا هم پښتون غلی دی ګورې چې دا ولې او د جاپان به نن نه نوم او نه نشانو که قامونه په بمونو ورکېدلی او زیار اخلاص د پرمختګ دپاره شرط دی خیانتګر قامونه نشي جوړولی او ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ او موږ په زمرودو کې تاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ او موږ په زمرودو کې تاوان او نصیحت پرېږده د ځان اصلاح دې وکړه چې ته سم شي یو ناسم به پکې کم شي او هر یو تن چې د خپل کور مخه جارو کړي دې کې شک نشته چې پاک به ټول علم شي او که لوی ډاکټر شي یا مفتی شي نه څه که انجینیر یا ساینسدان جوړ شي د علم زور به دې اله ومنم له هر څه مخکې چې انسان جوړ شي او دا کېدی شي چې راپاسې رب دې بچ کړي که د لوړ او دنګ کمره راګزار شي او دوباره د ودرېدو امکان دې نشته چې د خلکو د نظره راګزار شي او نن په یو بورډ مې دا تحریر ولیدو د کیمرې سترګه ګورې تا ته ګوري ما زړه کې وې په دې شکر کوه چې تا ته نه ګوري او ما ته ګوري او یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې په غلا راشي کور ته اله کې سامان لوټ کي او بل غل هغه وي چې موږ یې منتخب کو هم مو لوټ کي او هم مو ځان ته پسوي او حساس زړه ویښ ضمیر اعلی کردار او وفا مینه دی اصل دولتونه د بنګلو نه علاوه او ما ډېر غریبان ولیدل حیران ګوته په خوله شوم دا ټول ورسره نه وي د روپو نه علاوه او چېرته رور د خور د لاسه قتل نه شو خو بس خویندې د غیرت په نوم قتلیږي او په جاهله پسمانده معاشره کې اوبه ځي په کمزورې ځای باندې او شپېته کاله ژوندون خو څه وړه تجربه نه ده د هر سړي د مینې پرسنټیج راته معلوم دی او د ژوند تودو سړو را باندې ډېر څه زده کړي په دغه کتابچه کې هر یو پیج راته معلوم او چې باور یې را مات که خپل مې نه دی چې باور پې لا کولی شم خپل دی او زه د چین په کیتي پیتي څه پوهېږم چې د مور ژبه مې وایي نه کابل دی او حسد لمبه کړي را کړي یو عمر له د نورو په سپرلو سوځو او موږ خپل غمونه دومره نه سېځي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو د شعرونو ابتدا به وکړمه د ساحل صاحب د شعرونو نه چې په خپل وطن کې جنگ را په سر دی دلته هم زمرم هلته هم زمرم پردی اشر دی پردی غوبل دی دلته هم زمرم هلته هم زمرم دا روماني شعرونه دي چې بیا چې نه یم نازونه به دې څوک وړي په وړو خبرو مه مرورېږه او د زړه ورته مې نه لټ شته نه کونډه شته بې تپوسه زه راځه پکې اوسې او مهرباني چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوې څومره مزه کړي کله کله درنه زه کمرور شم او د څېرې تاثر د زړه آینه دار وي د څېرې تاثر د زړه آینه دار وي که ته هیڅ نه وایې یاره زه پوهېږم او ستا د مخ د کتاب هره څپه لولم د وړې وړې خبرې نه خبرېږم او ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نری نری خندا به وشم
د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به او داسې بېمانه د اوسن چرته ده څوک چې په د یار د ښایستولو کې او ستا لشې لشې ازغي ازغي باڼه باغ ته لکه څوک د غنو شپولو کې او بله یوه قطعه ده چې هغه مې د خوبونو شهزادګۍ وه چې جنۍ وه هغه مې د خوبونو شهزادګۍ وه چې جنۍ وه خو زه هم لکه ستوری د پلکم چې هلکم او ستا یاد شي ګلې ته چې وي د خپله ځانه ورکه زه هم در پسې ستا په شانې ورکم چې هلکم او آخري شعر دی چې ضرورت انسان له غاره را بهر کو په وسط د کائناتو چې خبر شو او پسمانده چې و حساس و بازمیرو او کائنات چې تسخیر کړه زناور شو ډېره مهرباني سراج الدین